بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو هما بایولوجي. د دې نه مخکې موږ یو ټاپک کړی و بیلنس ډایټ. خو هغه بیلنس ډایټ کوم ټاپک چې و هغه پوره نه و. نو په دې ټاپک کې چې دی د بیلنس ډایټ به موږ پوره کړو. دا کلاس 9 بایولوجي ده او چپټر نمبر 8 دی. نو بیلنس ډایټ موږ دې ته ویلی و چې متوازن خوراک موږ خورو نو زموږ جسم چې دی هغه به صحتمند دی او موږ به صحتمند یو. په دې کې اوس دا خبره ده چې ریلیشن شپ آف انرژي ریکوایرمنټس وت ایج. وس یو ماشوم دی هغه د دوو کالو دی، بل ماشوم دی هغه د لسو کالو دی، یا یو سړی دی چې هغه عمر دیرش کاله دی. نو د عمر په لحاظ سره انسان لا د جسم ضروریات چې دی هغه بدلیږي. له ماشوموالي باندې دی لږ خوراک خوري، خو چې کله لویږي نو د خوراک هغه ضروریات او د خوراک نه چې موږ ته کومه انرژي میلاویږي نو هغه څیزونه چې دی هغه د عمر سره بدلیږي. ډیورینګ ګروت پیریډ نیو سیلز نیډ مور انرژي. چې څونه ماشوم لویږي کاغه جینیږي کاغه چې دی هلکي نو د ده جسم چې دی هغه انکریز کیږي په سایز کې. نو د دې مطلب دا دی چې نوي سیلونه جوړیږي او چې کله نوي سیلونه جوړیږي نو زیاته انرژي چې دی هغه به پکاري او دا زیاته انرژي به د کم ځین نه ځي، دا به د خوراک نه راځي. نو سو د باډي نیډ مور فوډ. د دې نتیجه به دا شي چې جسم نه به چې دی زیات انرژي چې ده هغه به پکاري. انرژي دا نه ده چې موږ چې دی بس موږ روټۍ خورو موږ سالن خورو. د انرژي مطلب دا دی چې کاربوهایډریټ پروټین فیټس ویټامین منرلز او واټر د دې ضروریات چې دی هغه به موږ ته راځي. چې کوم سړی دا ضروریات پوره کوي نو دغه جسم چې دی هغه به صحتمند دی، دغه ګروت سایز وغیره هر څه چې دي نو هغه به برابري. چلډرن ایټ د ایج آف 13 to 15 ایئرز نیډ مور فوډ. یو ماشوم چې کله دیارلس کالو ته ورسي یا دی د 1415 کالو وي نو په دغه وخت کې دله انرژي چې ده هغه زیاته پکاري. د هغې وجه دا ده چې په دغه وخت کې د ماشوم چې دی دی بلوغت ته رسي او د ده په سیل کې چې دی انکریز ډېر زیات راځي. د ده په جسم کې سیلونه چې دی هغه ډېر زیات پکارېږي او نو د هغې دپاره چې د انرژي پکار ده. پروټین خاص کر چې دی هغه پکار دی ځکه چې پروټین په جسم کې ویښتو دپاره د مسلس دپاره د دې هر څه دپاره چې دی نو هغه ضروري. نو سو چلډرن نیډ مور کیلشیم اینډ آیرن پار دیئر بونز اینډ ریډ بلډ سیل. نو په دغه کې ماشوم لا د پروټین علاوه د ته د کیلشیم ضرورت دی، د ته د آیرن ضرورت دی، د ته د هډوکو دپاره او د دې چې کوم ریډ بلډ سیل دی د هغې دپاره. نو کیلشیم چې دی هغه به د دې ماشوم هډوکي مضبوطي او کوم آیرن چې دي نو هغه به د دې ماشوم کوم ریډ بلډ سیل چې دی د هغې اکټیویټي بسې واقعي، د هغې کیپیسیټي بسې واقعي. ځکه چې زموږ سره کوم ریډ بلډ سیل چې دی هغه اکسیجن کیری کوي نو د هغې دپاره چې کله آیرن زیوایي نو ده ته بیا چې دی مسله نه وي. بیا ریلیشن شپ انرژي ریکوایرمنټس وت جینډر. اوس د دې مطلب دا دی یو طرف ته یو ښځه ده او بل طرف ته یو سړی دی نو په دې دواړو کې به انرژي چاته زیات پکاري. نو وومن هیو ریلیټیولی لوور میټابولیک ریټ دین مین اف د سیم ایج. که فرض کړو سړی دی او ښځه ده، د دوی دواړو عمرونه چې دي دیرش کاله دي نو په دې کې دا ښځه چې ده د انرژي ضرورت چې دی ډېر زیات کم راځي. نو په نسبت د دې چې ښه کم سړی چې دی نو هغه ته به د انرژي ډېر زیات ضرورت وي. د هغې وجه دا ده چې دا سړی چې دی سخت کار چې دی هغه ډېر کوي. فرض کړو سړی دی هغه ماتوړ وهي، هغه سابت ورځ پټي کې کار کوي، هغه چې دی کشي وهي نو ځکه سړی ته چې دی هغه انرژي ډېره زیاته پکار ده د ښځې په نسبت باندې. بیا ریلیشن شپ آف انرژي ریکوایرمنټ وت اکټیویټي. اوس یو انسان داسې دی چې هغه اکټیویټي ډېره زیاته سیوا ده. زه به دا ووایم که هغه ښځې او که هغه سړی چې ده د اکټیویټي سیوا ده. فرض کړو ښځه ده او هغه د دوبي کار کوي، روزانه چې دی هغه جامې ځي، په مخ باندې چې دی هغه جامې ځي نو د دې د جسم د انرژي چې ده هغه ډېر زیاته ضایع کیږي. ځکه چې کله کپړې انزل چې وي نو هغې زموږ چې کوم لاس دي نو پکې زیات استعمالیږي نو د مسلز نه انرژي چې ده هغه راوځي. نو کم اکټیویټي چې د چا سې وایي که هغه ښځې که سړی نو هغه د انرژي چې ده ډېر زیاته پکاري. پیپل هیو ډیفرنټ لایف سټایل اینډ ویریډ نیچر آف ورک. ا مین هو ورکس فزیکلی نیډ مور انرژي دین سیډنټری ورکر. وس خلک چې دی مختلف قسم ژوند چې دی تیری، څوک استاذي، څوک ډاکټري، څوک چې دی سیخ کار کوي، څوک زمینداری. نو د ضرورت پورې د هر انسان انرژي ضرورت چې دی نو هغه بدل بدلی. دا ډیپینډ کوي دا په دې خبر باندې انحصار کوي چې دا سړی څه کار کوي. که دا سړی ډېر زیات سخت کار کوي، د سحر نواله د ماښام پورې دی پټي کې کار کوي نو دله مې انرژي زیاته پکاري. یو سړی داسې دی چې بس دی په کرسۍ باندې ناست دی، دسخت کوي، د ته جسم چې دی د پکې واک نه کوي، د پکې ګرځي راګرځي. نو خو د اته بجو نه والا څلور بجو پورې دی چې دی په دفتر کې ناست دی نو دله به انرژي چې ده کمه پکاري. د هغې به سړي نسبت باندې چې کم سړی چې دی نو هغه
سه فزیکلی درون کار کوي یا سخت کار کوي. نو دا بیلنس ډایټ په باره کې زه خبرې وي، زه امید کوم په دې تاسو پوه شوي یې. په دې پسې ورپسې پسی لیکچر چې دی ان شاء الله زه ډېر زر اپلوډ کړم، خپلو ملګرو سره ضرور شیئر کړئ. تھینک یو، ډېره مننه.